আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা আশরাফিল আম্বিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি ওয়া যুররিয়াতিহি ওয়া আহলি বাইতিহি ওয়া উলামায়ে আহলি সুন্নতিহি ওয়া আউলিয়ায়ে মিল্লাতিহি আজমাইন আম্মা বাদ ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম ওয়া লাইন শাকারতুম লাআজীদান্নাকুম সাদাকাল্লাহুল আযীম ওয়াসাদাক রাসূলুহুন নবীউল করিমুল আমিন। দোস্তানো আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতুহু। জড় দকুমিনা সাসুদ পারা হার কলিদি স্ত্রী মুশিদি আও জড় দকুমিনা সাসুদ পারা দুআগানি দি খালিকি কায়নাত রব্বুল জালাল জামুন উস্তাসুদ দুআর জাহানু ইজ্জাতুন্না রাহমাতুন্না বারাকাতুন্না নসিবু ফরমাইয়া ওয়া সারা ওয়া সারা রব্বুল জালাল খালিকি কায়নাত پاک سر زمین پاکستان د دغه پاکی خاورې د پاره همیشه د پاره گلدستی وی خوشبویانی وی او الله کریم د ملک پاکستان د دنیا په نقشه باندې تر قیامت تر مازیګر پورې شاداب ودان او آباد او آزاد په خوشاله باندې ولري. دوستان تاسو معلومه ده چې نننی ورځ باندې زمونږ پروګرام یو ځانګړی موضوع وی او داسې موضوع چې یا د حالاتو سره مطابق وي تقاضا حالات کوي او یا د ستاسو ورکړې شوي موضوع باندې خبرې ترې کیږي لکه بار بار د دې خبرې مونږه ذکر کوو تکرار کوو د دې لپاره چې زموږ نوي کتونکو ته هم اندازه لګي. دوستانو تاسو ته اندازه ده چې اتوار په ورځ باندې 14 اگست راځي او 14 اگست باندې رب ذوالجلال خالق کائنات د پاکو هند په مسلمانانو باندې یو لوی احسان وکړو، یو لوی کرم نوازی وکړه او د یو لوی نعمت رب ذوالجلال مسلمانانو ته ورنصیب کړ د پاکستان د آزادۍ په صورت کې چې 14 اگست 1947 کې رب ذوالجلال یو ښکلی ملک، یو عزت نه ډک، د رحمتونو برکتونو نه ډک او ډیر د صلاحیتونو د رب ذوالجلال د طرف نه د نعمتونو نه ډک یو ښکلی وطن، یو ښکلی ملک پاکستان الله کریم مسلمانانو ته ورنصیب کو چې دا د حضور مبارک صلی الله علیه و آله وسلم خصوصی نظر عنایت. دوستانو دا خبرم واضح ده چې کلم یو وړوکه کورم جوړیږي نو ډیر کسان پکې ستړي وي، ډیر کسان پکې ستړي درې څلور مرلې پنځه مرلې کور جوړیږي، لس مرلې کنال کور جوړیږي، بیا خو پکې مالک مکان هم ستړی وي پکې او دارنګي بچی هم پکې ستړی وي او مزدوران خو لګیا په مزدوره باندې وي، هغوی خو هسې هم ستړي وي او خولې سسیږي او لوږه او تنده او ډېرې خبرې وي. نو چې جوړیږي جوړیږي نو یو د پنځو مرلو کور هم نن سبا وخت کې کال یو نیم کال چې اسباب برابر وي نو په دې اندازې مطابق جوړیږي، خو ستړی پکې ډېره زیاته وي. دا داسې ولګه او دا داسې وکړه لکه څنګه اظهر مینه شمس ته. دوستانو چې یو کور جوړېدو دپاره ډېر هلې ګولې وي، هلې ځلې وي، اسباب وي، خولې وي، تنده وي، لوږه وي، دا ټولې خبرې د یو وړوکي کور د جوړېدو دپاره وي. نو بیا د دغې ملک پاکستان د آبادۍ دپاره چې یو ملک آزادیږي، یو ملک آبادیږي، د دې دپاره دنیا هلې ځلې وي، دنیا قربانیانې دي او په دغې قربانیانو کې یوازې عوام الناس قربانی نه ده ورکړې، سیاستدانانو قربانی نه ده ورکړې، بلکې په دغې پاکستان په آزادۍ کې چې څونه کاله وړاندې د دغې یو تصور شروع شو او تحریک یا پاکستان په صورت کې چې یو پاکستان یو آزادۍ په صورت کې یو کې یو د ملک قیام راشي او تحریک شروع شو چې په دې تحریک کې سیاستدانانو ځان له یو لوی قربانیانې ورکړي دي. دارنګې کچری موږ وګورو عوام الناسو تر اندازې مطابق تر تاریخ د لیکلو مطابق 10 لاکھ کسانو جاش جامع شهادت نوش کړی په دغې صدې څه د پاسه صدې قربانیانو کې او دارنګې که موږ وګورو نو زنانو ځان له قربانیانې ورکړي دي. که چېرې موږ وګورو د پاکستان د آزادۍ کې د وړو وړو تتیانو، وړو وړو کاکیانو او د پیو د سکلو والا ماشومانانو هم
خپل قربانیان خپل وینې شریکی کړی دي او تیر په تیر باندې کچر مونږ وګورو نو د علما کرامو په یو جمع غفیر سره علما کرامو او مشایخ اعظمو یو لوی کثیر تعداد کې هغوی هم جام شهادت نوش کړی دی، وینو قربانیانې ورکړي، د جلاوطن قربانیانې ورکړي او تیر په تیره باندې زموږ استاسو د علما کرامو په تاریخ کې مونږ وګورو کم کم نومونه دي چې هغه په سر فهرست باندې دي. هغه هم یو ځان له وضاحت دی چې په هغې باندې هم یو خبره نیمه زه بیا خپل پروګرام کې شریکومه، خو دا خبره مه تمهید کې ځکه وړاندې کوي چې مونږ به نن د جشن ازادۍ په حواله سره دوه درې خبرې کوو. په چند چونکې د جشن ازادۍ سره چند تړلې شوې خبرې دي، درې څلور زه وایم چې هغه درې څلورو واړو باندې څه ناڅه خبرې ترې وکړو. اول خو مونږ لکه څنګه دا عرض وکړو چې دا قربانیان نو په بنیاد باندې یعنی 10 لاکھ په خوله باندې یادیږي، 10 لاکھ انسانانو د وینې قرباني ورکړې وو، 10 لاکھ مسلمانان شهیدان شوي وو. لکه ما عرض وکړو په هغې کې ماشومانان ولې نه وو، په هغې کې زنانه وې، په هغې کې عوام الناس وو، په هغې کې سیاستدانان وو او په هغې کې علما کرام. دا 15 قسمه طبقې خلکو د دغه ملک پاکستان د ازادۍ د پاره قربانیان ورکړي دي. په دې باندې هم خبره تر کو ورسره ورسره آیا جشن ازادي مناول اسلام نقطه نظر سره جشن ازادي مناول څنګه دي. دریم نمبر چې موږ پکې خبره ترې کوو چې جشن ازادۍ مناویدو کې اسلام سوایي ورسره ورسره چې کومه جشن ازادۍ موږ مناوو آیا داسې مناول جایز دي او کني جایز شری نقطه نظر باندې څنګه دي. او کچر موږ دې طرف ته وګورو چې دا ازادي یو لوی نعمت دی نو په دې باندې به هم خبره ترې کوو. دوستانو ټول نه اول به زه په دې باندې راشم چې دا جشن ازادي موږ مناوو دا شری نقطه نظر باندې څنګه ده. دا یو اهم مسله ده، خو د دې نه وړاندې چې کومه خبره رسکول غواړم، د ازادي دا د خدای پاک یو نعمت دی او د دغه نعمت شکریا ادا کول پکار دي. اسې د قرآن کریم فرقان حمید په حواله سره صرف یو ټچ ورکوم د ستاسو ذهن جوړېدو ذهن برابرې دو د پاره. دوستانو یاد ساتئ چې کله په مصر کې حضرت سیدنا یوسف علیه السلام بادشاه شو نو دغه د بادشاه نه وړاندې د مصر په دغه سرزمین باندې ډیرو مختلفو خلکو بادشاهي کړې وه چې د هغې بادشاه نه بعد حفیظ علیم غوندې یو خدای پاک ورته حفیظ علیم وایي یو بهترین وزیر اعظم الله کریم په مقرر کړو د حضرت یوسف علیه السلام په صورت کې. او یوسف علیه السلام مبارک چې کومه بیا قرباني ورکړه، کم وطن ازادي وکړه او د وطن خلکو سره کومه خیرخواهي وکړه او د وطن خلکو د مال او جان کمې طریقې باندې حفاظت وکړو، او چې کوم غلامانو د دغه مصر د اوسیدونکو چې کوم د غلامۍ ریش وه هغه څومره حد درجه زیاته وه، حضرت سیدنا یوسف علیه السلام مبارک هغوی له 2 قسمه لوی لوی خوشحالۍ ورکړي. اول خوشحالي دا وه چې دا یو غلام قومو ډیره ازادي ولا ورکړه، بل دا ډیر زیات د معاشي حالات ډیر زیات بیګړاو لکه قرآن کریم په گواه دی. نو هغې حضرت یوسف علیه السلام معاشي حالات ورته کم زیات او رسول هغه حکمرانان چې هغوی به ظلم زیاتې کولو هغه ماحول په عدل او انصاف باندې بدل شو. هغه سرزمین مصر چې کم سرزمین مصر کې د انسان ویلیو حد درجه کمه وه، چې کم غریب وو د هغې ویلیو حد درجه کمه وه، غریب له مقام یو عزت ورکو، زنانه وو چې کم شان او شوکت ته هغه بالکل زیرو پیمال شوی وو، هغه هیرو مقام ته راغی. حضرت سیدنا یوسف علیه السلام مبارک د ازادۍ په صورت کې چې کم مصر له یو کومه مقام او کومه رتبه ولا ورکړه، خو لیکن اوشوه داسې چې حضرت سیدنا یوسف علیه السلام مبارک د دغې لویو قربانیانو سره سره وخت په تیرېدو شو او داسې وخت رالو چې بیا وروستو د مصر بادشاه ولید بن مصعب چې د فرعون نوم ولید نوم و، مختلف قسمه اقوال دي پکې خو لیکن خپل نوم یې ولید و. دغې فرعون بیا د مصر بادشاه ته به فرعون ویل،
او په دې باندې مختلف قسمه بادشاہان تیر شوي چې څوک به بادشاہ و د مصر بادشاہ ته به فرعون ویل. نو بیا په مصر باندې رالو فرعون ولید چې نوم یې و او خپل مشهور چې کوم د بادشاهي نوم یې فرعون پرالو. او فرعون یو ځل بیا د هر څه د غلامۍ په لپیټ کې راوستل او غلامان یې کړل، او ایون تر دې پورې چې بني اسرائیلو سره یو داسې عمل وکړو چې کوم الکانو هغه به قتل کول او چې کوم جنکۍ وې هغه به پرېښودې. په کال په کال باندې بیا داسې وشو چې خلک رال او فرعون ته یې دا وویل چې ته خو جنکۍ پرېږدې او الکان قتل کوي د خپلې بادشاهۍ د سیفټي دپاره، چې بادشاه به باره کې خوب لیدلی شي او بادشاه خوب لیدلی و چې دارنګ یو الک به پیدا کیږي او دا ټول هر څه ستا بادشاهي به تباه کوي. په دې تصور باندې ټول الکان تباه کړل او شهیدان یې کړل، تر دې پورې چې بیا خلک رالل او ورته وویل چې که چېرې ته کال په کال باندې الکان قتل کوي داسې وخت به راشي چې په ځمکه باندې به الکان نه وي په مصر کې، او ټول جینکۍ جینکۍ به وي. پالیسي بدله کړه، یو کال به قتل کول چې کوم ماشومان به پیدا شول او بل کال به پرېښودل، لکه څنګه قرآن کریم په هغې باندې ګواه ده چې ویذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم په صورت کې قرآن کریم موږ ته فرمایي. ایون تر دې پورې چې الکان قتل کول شروع کړل او کم کم زیاتې ونه کړو، دین لوی زیاتې به وي چې څلور سوه کاله د خدای اعلان یې کړی او خپل مصر قوم ته به یې دا ویل چې ما عبادت کوی، او بني اسرائیل یې د خپل غلامۍ لاندې راوستي وو. دوستانو چې کله غلامي تیرېده تیرېده، رب ذوالجلال ورته حضرت سیدنا موسی علیه السلام مبارک چې دا پیدا کو او هارون علیه السلام یې ورسره وزیر جوړ کو، او هغې نه بعد د موسی علیه السلام مبارک و د حضرت سیدنا هارون علیه السلام په حواله سره چې هغې کوم جدوجهد و کوشش وکړو، هغې نه بعد بني اسرائیلو ته یو دوباره ازادي میلاو شوه. دوباره ازادي چې کله میلاو شوه نو دا یو لوی نعمت و. زه ټولې دا ټوله خبره ما صرف دغې یو نقطې د پاره وکړه چې رب ذوالجلال خالق کائنات د موسی علیه السلام قوم ته چې کله د فرعون د غلامۍ نه ازادي میلاو شوه، قرآن کریم کې دغه ته رب ذوالجلال نعمت وویل، او د دغه نعمت شکریا حکم رب ذوالجلال وفرمایلو. او بیا تر دې پورې دوستانو چې تیره ورځ باندې په نهم محرم باندې او په لسم محرم باندې مونږ روجی نیولې وې، ټول مسلمانانو روجی نیولې وې. ولې روجی نیوې؟ هغې روجو تصور او فلسفه زمونږ ټی وی پروګرام به تاسو سپیشل اورېدلی وي. په هغې کې علما کرامو څه حدیث وړاندې کو، حضور مبارک وفرمایل چې دا بني اسرائیل ولې روژه نیسي، دا یهودیان ولې روژه نیسي. وی ویل چې دا روژه ځکه نیسي چې په دس محرم باندې د دغې مونږ قوم ته د فرعون د ظلم نه نجات میلاو شوی و، د هغه غلامۍ نه مسلمانان ازاد شوي وو، د موسی علیه السلام قوم ازاد شوی و. نو د دغې ازادۍ په خوشحالۍ کې روژه نیسي، د ازادۍ په خوشحالۍ کې روژه نیسي. نو حضور مبارک وفرمایل چې موسی علیه السلام باندې مونږ ډېر حقدار یو چې مونږ هم روژه ونیسو. او بیا د دس محرم حضور مبارک روژه ونیوه د څه دپاره؟ واضح حدیث ته د صحیحین او صحیح سته او حدیث مبارک ته روژه یې څه دپاره ونیوه؟ د شکریه دپاره. شکریه څه میلاو شوی وه؟ د څه شی کم نعمت میلاو شوی و چې دوی په شکریا کې روژه نیولې وه؟ دوی ته نعمت میلاو شوی و چې دوی د فرعون د ظلم نه غلامین آزاد شوي وو. رب ذوالجلال د هغې ذکر وکړو چې شکریا یې ادا کوي، او هغوی شکریا کې روژه نیول شروع کړل. زما تصور او زما مدعا دا ده په دې خبرو ټولو کې چې ازادي چې دا یو نعمت دی. اگر چې زمونږ څه نا څه آزاد یو او څه نا څه اوس هم لا غلامان یو، بدني طور باندې ملکي طور باندې خو آزاد یو، خو ذهني طور باندې اوس هم مونږ د بعضې د غلطو پالیسیو د وجې نه یا د حکمرانانو د غلطو سوچونو فکرونو وجې نه ذهني غلامي را کې اوس هم شته. هغه واضحه ده، مسلمه ده، خو البته دومره خو ضرور ده چې مونږ د هندوانو پلیتو نه مونږ رب ذوالجلال آزاد کړو او مونږ ته یو ازادي میلاو شوه. دا ازادي دا غوی د هندوانو د غلامۍ نه، او دا ازادي د هندوانو د ملک نه جدا کېدل، یو نوی ملک ملاوېدل، دا د رب ذوالجلال یو نعمت ته، او دا نعمت شکریا ادا کول پکار دي. او شکریا څنګه ادا کول پکار دي؟ بیا مخکې زه پوم دی حدیث په تناظر کې رسکول غواړم، خو چې کومه خبره زه رسکول غواړم دوستانو، د سورته
بقر آیت نمبر 49 50 آیت مبارک زتا سره ذکر غوالما چې رب ذل جلال بنی اسرائیل چې کلا د فرعون نو ورته نجات ملاو شو الله کریم ورته فرمایي و اذ نجیناکم من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب یذبحون ابناءکم و یستحیون نساءکم و فی ذلکم بلاء من ربکم عظیم و اذ فرقنا بكم البحر فانجیناکم و اغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون. رب ذل جلال ارشاد فرمائی چې موسی علیہ السلام قوم یاد کا هغه وخت یعنی شکریا ادا کړي دا هغه وخت چې په کوم وخت کې ما تاسو له آل فرعون نجات درکړو چې تاسو به سخت سخت سزاګانې او عذابونه به در رسول او د تاسو الکان به قتل کول جنکه به ژوندې پریښودې او په دې کې د تاسو د رب طرف نه یو لوی امتحان او بیا الله فرمایي چې نجات م څنګه درکړو نجات م داسې درکړو چې تاسو او چې کوم نهرو بحر کلزمو هغه ما داسې دولس لارې کو تاسو پکې تیر شول او فرعون چې دا او د هغې آل فرعون چې دا ما تباه او برباد کو. نو دستانو رب ذل جلال شر فرمای و اذ نجیناکم قرآن کریم د دغې آیاتونو مبارکو نه دا پته لګي چې چا باندې د ازادۍ خوشحالي راشي هغه منزل پکار دی د هغه داغه یو قسمه د رب ذل جلال دغه نعمت شکریا ادا کول پکار دی او د حب وطنی د وجنا به حیثیت شریعت نه چې دا د شریعت یو حصہ ده بلکې په هغې باندې خبرې کوو بلکې د دې حیثیت نه چې حب وطنی ده یو ازادي ده د دې به بنیاد باندې دا یو نعمت دی او د نعمت شکریا ادا کول پکار دی. نو دې وجې نه دوستانو کچرې مونږ په 14 اگست باندې مونږه یو قسمه خوشحالي منزو او مونږه خوشحالي کوو نو دا په حقیقت کې دا یو نعمت شکریا ده خو لیکن مونږ به حدود او قیودات دا ټول به مونږ مد نظر ساتو نو هغې نه بعد به مونږ ستاسو دا خبره په ځای باندې راځي. قرآن کریم کې رب ذل جلال ارشاد فرمایي لئن شکرتم لازیدنکم ای زما بندگانو چې کچرې تاسو د نعمت شکریا ادا کړه نو زه به ستاسو د دغې نعمت کې زیادت راولم او خامخا به پکې زیادت راولم. دوستانو مونږ ته اوس دا په لنډ په لنډه باندې پته ولګېده چې کم نعمت د پاکستان د ازادۍ په صورت کې مونږ ته رب ذل جلال راکړی دی او د اتوار په ورځ باندې 14 اگست باندې مونږ نمانځو نو دا شکریا د یو نعمت ده او شکریا د نعمت پکار ده او چې کله شکریا د نعمت راشي نو بیا انسان له پکار دی چې د هغې شکریا ادا کېدل د شرعي نقطې نظر لاندې وکړي. دوستانو دا خبره واضح ده چې کم یو نعمت راشي انسان ته د هغې شکریا ادا شي قرآن کریم ګواه دی په دې باندې چې زیادت پکې راځي خو چې کله د نعمت بې قدری راشي نو دې باندې هم قرآن کریم ګواه دی چې دغه نعمت رب ذل جلال آرام آرام سره الله پاک واپس اخلي چې کم نعمتونه دي. او که چېرې تاسو سوچو کې نو په یو څو جمعرات وړاندې مونږ په دغه یو نقطه باندې مونږ تفصیل کړی وو چې انسان کلم د نعمت بې قدری وکړي الله پاکې آرام آرام سره واپس اخلي او چې کله انسان د یو نعمت قدر وکړي عزت یې وکړي احترام یې وکړي او د هغې شکریا ادا کړي الله کریم پکې زیادت راولي. ما د هغې یو عام مثال رس کړی و چې که چېرې یو پیدل انسان روان دی او د خپلو د خپلو شکریا ادا کړي او نظر یې په دې باندې نه وي چې کاش چې ما سره هم سایکل وای او سایکل والا ورته مخې ته تیر شو نو الله پاک به ول دا ورځ راولي چې دی بیا په سایکل باندې ناسي خو چې په دا خپلو خپو باندې خو شکریا ادا کړي او که چېرې دی په خپلو خپو باندې شکریا نه ادا کوي او په سایکل باندې نظر وي نو دا خپلې خپې چې الله ورله ورکړي دي یو ورځ به پکې کمې زیاتې به پکې راشي بیا به وایي چې کاش سایکل د نه وای خو چې دا خپلې خپې مه روغې وای. دارنګې د انسان تصور او سوچ او فکر چې کله د نعمتونو په حق له باندې د شکریا په طرز باندې انسان سوچ او فکر جوړ شي دغه نعمت کې زیادت راځي. همدارنګې ملک پاکستان دی که چېرې مونږ د دغې په صحیح معنا کې شکریا ادا کړو صحیح طریقې کار باندې دغه د مونږ د نعمت عظما او دغه عظیم نعمت د ملک پاکستان ازاده مونږ شکریا ادا کو نو رب ذل جلال به پکې زیادت راولي خو کچره مونږ شکریا ادا نکو او دغه عظیم لکه بعضی کسانو دا تصور دی
بلکې بعضی علماو دا تصور تیر شوی دی او اوسم بعضی علماو دا تصور دی یا د بعضی سیاستدانانو چې ظاهره باندې خو څه ویلی نه شي خو دال مې کوچ کاله کاله بعضی سیاستدانانو دا تصور وای چې کاش چې نوم به نه اخلم کاش چې دا نه وای آزاد شوی بس هندوستان سره ټیکو او بعضی علماو دا بعضی تصور تیر دی شته چې کاش دا نه وای آزاد مونږ ده داغه سره وای د هندوستان سره وای د پاکستان به یو صوبه یو دو صوبه به وای نه داغوی حکمرانی لاندې به ژوند تیرې دی او د دغه هندوانو د سرپرستۍ کې مونږه خوشاله وای نه دا چې د مونږه د اوس فی الحال یا د مخکې سیاستدانانو په سرپرستۍ کې مونږه خپه یو غرض مدا چې داسې تصورات شته دی خو دا تصورات بالکل غلط تصور دی هر چا یو خپل رائے دی یو خپل سوچ دی خپل فکر دی یو فکر کوي مې خدا کا عالم سوچ دی او کوو او کدا فی الحال د سیاستدان سوچ دی او کوو او کوي آئنده زمانہ کې دا سوچ سو کې سو فیصد غلط دی ما شپې سټڈی کوله نا وخت ټایم کې ما بعضی چې کوم سرچ کولو بعضی چې کوم د دغه فکر حاملینو چې پاکستان د ولې آزاد شي پاکستان کاش نه وای آزاد یا بعضی چې کوم سیاستدانانو دا غیر رپورټسو یا کوم علماو دا غیر چې کوم لیکل تحریراتو نو هغه په خپل سوچ فکر باندې علما دي که سیاستدانان دي هغه احترام او عزت په خپل ځای باندې خو په دین نقطه نظر کې 100% زما په سوچ باندې یا د هغه علماو چې هغه جام شهادت نوش کړی دی او هغه خپل قربانیان ورکړي داغی په سوچ باندې چې مونږ وګورو دا غوی په تصور باندې مونږ خپل تصور جوړ کو نو دا تصور چې دا غلط دی سوچ مدا و چې خبره مدا کوله چې دا یو نعمت دی او ملک پاکستان د نعمت شکریا ادا کول پکار دی دوستانو یو خبره به سره دا هم زه اضافي کوم چې دغه نعمت چې دی دا نعمت د رب ذوالجلال طرف نه میلاو دی او دغه نعمت په سمعنا باندې شکریا ادا کول پکار دی دغه نعمت په کم طرز باندې شکریا ادا کول پکار دی هغه بارک یو دودری خبره رسکول غواړم او سره ورسره دا خبره هم رسکول غواړم چې دا کمی طریقې باندې مونږ شکریا ادا کوو دا طریقه ټیک ده غلطه ده په دې باندې هم خبره طریقو خو زوام چې لاړ بشو یو وړې دمې طرف ته چونکی دا یو ځان له ټاپک دی په دې باندې بیا مینس کې دمکه انقطاع راځي زوایم چې په دې باندې مستقل د دمې نه بعد خبره ترې کو ستاسو په اجازه باندې یو وړې دمې طرف ته ځو چرته مزه مونږ سره اوسې واپس بیا راځو دوستانو اوسلې بیا هرکلی او سریمشي وایو دوستانو الله کریم زمونږ ستاسو همیشه د پاره لیدل کتل قبول و مقبول کې او مونږه موضوع چونکه د اتوار پرز باندې 14 اگست او په دې باندې جشن ازادي ده الحمدلله لاک لاک شکر دی په دغه خپل ملک پاکستان باندې او سمره مزه ده سمره خوند دی چې مونږ په آرام سره مونږ د خپل عبادتو ښه طریقې باندې مونږه خپل سر ترسو سو شری نقطه نظر باندې د ژوند ته دو حکم دی الحمدلله په آرام سره تیریږي ازادي بزدا وایم چې منزل پکار دی خو دا خبره هم زړه راخون کده چا خبره کوله چې خپل مور او پلار قدر د هل انسان لورزی چې کله د چا مور او پلار دغه دنیا نه پرده وکي اوس زمون والده صاحب نشته نو مونږ ته اوس اندازې لګي چې مور سمره مقام وي سمرا یو لوی نعمت ته خو چې کله د لاس نه لاړ شي نو هلته بیا انسان ته پته لګي او بیا یو بل خبره دا هم چا کړې ده چې د نعمت په دوه وختونو کې انسان ډیر قدر کوي په دوه وختونو کې یو چې کله راضي په دې وخت کې د انسان په زړه کې دا نعمت ته پر ډیر قدر وي ډیر قدر وی چې راضی وو په انتظار کې زو بیا داسې کوم زو به داسې کوم زو په دې وخت کې د دغه نعمت ډیر قدر وی او دویم چې انسان نه یو چې راضی او بل چې انسان لاړ شي بیا ډیر زیات قدر وی خو چې کله د انسان په لاس کې یو نعمت وی هغه وخت کې د انسان قدر نه وی دغه نعمت قدر نه وی مونږ اوس راوچد شو وسترګې اوسول او راوی شو او مونږ به مخ وینځو او د سوک وغیرہ وغیرہ خبره خلاصه خو لیکن چې دا کوم سترګو باندې مونږ راوی شو د دغه سترګو قیمت دغه چانه پښتنه وکي چې چا نظر کمزورې دی
یا چا د شوګر د وجه نه تللی دی یا د چا بالکل ماشومتوب نه نشته دی، داغه نه د سترګو قدر او قیمت انسان پوښتنه وکړي. اوس چې کله مونږ سره سترګې لاس پې وغیره شته، د دې قدر مونږ د دومره اندازه نه لګي. خو که چېرې راته ډاکټر ووایي چې دا زړه والونه د بند دي، الله نو بیا زړه کې بیا مونږ ته زړه یو لوی نعمت جوړ شي چې دا زړه دی، دې کې والونه دي، کولیسټرول دی، دا دوایو ګوره خیال کوئ، ای سی جی کوئ، فلانکی کوئ، بیا ولې؟ ځکه چې هغه نعمت په تلو باندې وي. غرض مدای دوستانو چې دا نعمت د ملک پاکستان د الله پاک د پاکی زمکه چې موږ د پاره پیدا کړی، د دې نعمت هغه خلکو نه پښتنه پکار وا چې کوم نیا کسانو قربانی ورکړی ده، د هغه نه پکار ده. او دویم نمبر د هغه کسانو د ملک آزادی او د یو خپل وطن د قیمت هغه چا نه پکار ده چې د چا د لاس نه دا ملک وتلی دی. ٹھیک ده جی، دا دغه دواو کسانو نه بیا د یو ملک پښتنه پکار ده چې د ازادي څومره یو لوی نعمت ده، دومره لوی نعمت ده چې تاسو اندازه نشئ لګولی. او انسان په خپلو الفاظو کې دغه نعمت د چې کم قدردانی ده په خپلو الفاظو کې نه بیانېږي. نو دوستانو زما خبره دا ده چې تاسو زړه ته دا خبره کوزه شي چې د ملک پاکستان د یو عظیم نعمت ده. چې دا کوم 2013 کې 2003 نه واخله تر 2016-17 پورې یا 2013 پورې چې دا لس کاله کم بم دماکې وغیره تیرې شوې، چې جومات کې منځونه کم شوي وو، زمونږ په کور کې خوب حرام شوی وو، هسې به درز او ټیر به راډز والو، نو مونږ به په کور کې څه حالت جوړ شو، یا به نور مونږ به اسپتال ته تللو، مونږ به بازار ته به ماشومان لاړل، واپس به په وینو باندې ککړ راوړل. هغه ورځ او شپې انسان ته رایادې شي، او اوس چې دا کم یا مخکې یا اوسو، بیا انسان ته اندازه لګي چې دا ازادي، امن و امان، و انسان د خپل رسوماتو، د خپل شریعت، د اسلام د مذهب د پابندۍ مطابق انسان په آزادانه طور باندې کم ژوند تیری، د دې څومره لوی قدر دی، د دې څومره لوی یو احساس انسان زړه کې کوزیدل پکار دی. حضور مبارک د زندګۍ نه مونږه که واخلو چې مکه معظمه کې حضور مبارک څنګه منځونه کړي دي، چې کله عمر فاروق نو مسلمان شوی، عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ نو مسلمان شوی، منځونه و پټ کېدل، اذانونه و پټ کېدل. دا درې منځونه ولې پټتي؟ دا ازادي نه وه، دا امن و امان نه و. سحر مونځ کې به کافرانو دو مسلمان په تیزه باندې مونځ کولو، دار دوه منځونه، دارنګې مازیګر مونځ کې به دوی په خوراکو په دې باندې مصروف و، نو دې له لعب کې به مصروف و، ځکه دا مونځ چې دا په تیزه باندې و. او ماخوستن مونځ کې به خوراک باندې مصروف و، ځکه تیزه. او ماسپخیر کې و مازیګر کې به دا کافران چې دا په وی باندې وو، دوی بس شغل نه، بس مسلمان ته متوجه وو، خپله کې مصروف نه. اسلام د دوه منځونه پټ کړل. ولې؟ ځکه چې هلته ازادي نه وه، هلته امن و امان نه. او چې کله ازادي بیا راغله، اذان به پټ کېدو، بلال رضی الله تعالی عنہ به اذان پټ کولو. چې کله ازادي راغله، کله امن و امان راغی، عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مسلمان شو او اسلام قبول کو، حضرت رسول الله مبارک صحابه کرام ته د تیز اذان حکم فرمایلو. خلکو سو ویل، خلکو هم دا ویل چې یو عمر فاروق وفات شوی دی، یا عمر فاروق مسلمان شوی دی، ځکه د اذان په بلندۍ په تیز آواز باندې کیږي. دوستانو د هغې خلکو د قرآن او د حدیث او د نبی پاک د زندګۍ نه دا معلومه ده چې کله حضور مبارک مدینې منورې ته رالو او هجرت یې وکړو، څه د پاره؟ هم دغې ازادۍ د پاره، دغې امن و امان د پاره. بیا هلته ازادي راغله په صحیح طریقې باندې منځونه، صحیح طریقې باندې اشاعت، او بیا تر دې پورې چې نن مونږ کلمه وایو، د پراپر یو سیاست جوړ شو، یو ریاست جوړ شو، یو سټیټ جوړ شو، هغې کې امن و امان راغی، ازادي پکې راغله. نو دې وجې نه دوستانو، د ازادي داسې ځونه د دې حیثیت نه چې انسان په ښه طریقې باندې ژوند تیر کړي، دا یو لوی نعمت دی. خو دوستانو، دوی شکریا ادا کول پکار دی، شکریا ادا کول پکار دی. اوس زه صرف خالی یو خبره داسې علمی نقطه نظر باندې عرض کول غواړم، خو لیکن زه به دا ووایم چې د دې سره سره که چېرې مونږ ووایو چې شری نقطه نظر باندې څنګه شکریا ادا کول پکار دی، په دې حوالے سره یو خبره لکه څنګه ما عرض کا چې لکه هغوی ته ازادي میلاو شوه د یهودیانو ته، بنی اسرائیلو ته، نو هغوی څه چلو کو؟ تر نن ورځې پورې، یعنی تیر د پیر او منګل پورې، چې منګل باندې 10 محرم و، تر دې پورې عالمی دنیا کې روژې اونیولی شوې. وجه څه وه؟ موسی علیه السلام د هغې قوم ته، هغې بنی اسرائیلو ته، د یو قوم نه، د فرعون نه او د آل فرعون نه ورته نجات میلاو. نو هغوی حالان کې یهودیانو،
اغوی په سکول ول اغوی له پکارو اغوی خو اغوی له ډېرې طریقې زده وي اسیم فسادیان و اسیم فتنه ګرو خو لیکن شکریا انداز دا چې اغوی روژه ونیو غلامین آزاد شول اغوی ته ازادي مله شو اغوی روژه ونیو اوم دا تصور کچر مونږ د قران کریم فرقان حمید د آیاتونو په تناظر کې یا د حضور مبارک د تعلیماتو په تناظر کې د اصحاب کرامو د عملیاتو په تناظر کې مونږ واخلو نو مونږ ته اسلام هم دا راکوي چې کلم تاسو ته یو نعمت میلاو شي تاسو ته د رب ذوالجلال طرف نه یو خوشحالي میلاو شي نو د هغې د شریعت د دیرې دننه تاسو د هغې شکریه ادا کول پکار دي. یو صحابي رسول دی هغه جهاد له نه وتلی او هغه صحابي رسول نبی پاک مبارک د دریو اصحاب کرامو سره بایکاټ وکړو او بایکاټ نه بعد چې کله رب ذوالجلال سورۃ توبه کې آیاتونه نازل کړل او هغوی توبه قبوله شوه رب ذوالجلال خالق کائنات د دغې توبې د قبلېدو په وخت کې دغې صحابي رسول ته چې څنګه پته ولګېده چې ما توبه قبوله شوه الله پاک طرف نه آیاتونه را سمدستي سجده ولګوله سجده ولګوله ولې هغه ته یو خوشحالي میلاو شوه هغه ته یو بخنې. اسلام مونږ د اختر تصور کوو اختر کې مونږ څه کوو خوشحالي وي د خوشحالۍ طریقې کار سره دارنګې د بچي یو نعمت میلاو شي. زه صرف اشارات رس کول غواړم بچي یو نعمت میلاو شي نو د بچي د نعمت په صورت کې مونږ څه کوو اسلام مونږ ته وایي چې قرباني وکړه او یعنی عقیقه وکا یو ساروی دی دو گڑان علاقه لکه جینه که یو گڑ علاقه وغیره وغیره دا سه تصور دی دا تصور دا صدقات و تصور دی. نو کچر مونگا دی اسلامی نکته نظر باندی و گرو نو کلم چی یو نعمت ملاو شی دا هر یو سیز دا پارا پروپر اسلام که یو حکم نوی نازل بلکه دا احکامات و پتناظر که مونگلا دا یو خبری دا یو مسئله حل را ویستل پکار دی. آزادی خو دا خو نبی پاک دا زمانه ننو دا خو اوستا خو مونگ با دا آزادی مونگ با میچکو دا تعلیمات نبوی و سرا د قران کریم او د حدیث مبارکه او سره تعلیمات نبوی د قران او د حدیث تعلیمات دادی چې کلم انسان باندې خوشحالي راشي کچره د اختر د مونږ پکې مبارکي کو که اختر د مونږ پکې د اختر مونږ کو درنګ کچره د بنی اسرائیل او ازادي واغې پکې روجنی ولې وا اوم دغه شان د کچره مونږ د ماشوم د پیدائش هغه خوشحالي د پاره کې مونږ ګډیا ګډان علاوه حقیقت پکې کو درنګ نور چې کچره مونږ ګرش مېر مونږ مثال نو واخلو چې مونږ ته قران کریم او حدیث مبارکه سپری خودینو مونږ ته ټول طریقې کار دا معلومیږي چې کلم یو نعمت میلاو شي د هغې شکریا د اسلامي د دهرې دن نکول پکار دي. مونږ واده کوو نکاح کوو نکاح سنت ته واده کول چې دا سنت دي په بعض مرتبو کې په بعض حالاتو کې فرض دي خو اسلام مونږ د څه ویلي د هغې دپاره مونږ ته واده دی د هغې ته مونږ ته ولیمه ښودلې ده په هغې کې ولیمه کې غربا له خپلو خپلوانو له به مونږ صدقه پکې ورکوو ټول تصورات مونږ ته دا میلاویږي اسلامي چې کله هم داسې یو خوشحالي راشي نو د هغې په شرعي توګه باندې د شرعي دیرې دننه دننه هغه نمانځل پکار دي. نو اوس مونږ چې کوم 14 اگست نمانځو او مونږ په تیرو کلونو کې مونږ دغه یو پیغام ما عرض کړی و چې مونږ له 14 اگست دا نمانځل دا یو مباح عمل دی. علما فرمایي چې کم یو سیز قرآن و حدیث مبارکو که دا کم یو سیز ممانعت نی موجود نو اغا په خپل زمن کې اغا مباح وی یعنی هر یو شی په خپل ابتدا سره په خپل اصل سره په خپل تخلیق سره دا مباح وی بیا وروستو چې داغې حرمت راشي داغې نارواوالی راشي نو په یو دلیل سره نو هر یو سیز اصل کې مباح دی. نو دا ازادي منزل چې دی دا اصل کې مباح دی ثواب پکې نشته او نو په دې تصور باندې کوو چې مونږ ته په دې کې ثواب میلاویږي یا مونږ په دې کې شریعت مونږ ته ویلي دي چې دا داسې وکړي یا مستحب دی یا سنت دی یا واجب دی یا فرض نه بلکې یو مباح سیز دی او که په نورو وجوهاتو بنیاد باندې انسان ته ثواب میلاو شي یا به وي خو نفس ازادین منزل و خوشحال دل چی دا یو مباح عمل دی. اوس دغه مباح کچری مونږه ثواب درجه ته وړو نو روژه شوه ذکر شو تلاوت شو صدقه شوه ایصال ثواب شو د 10 لاکھ شهداو د پاره اوس دغه مونږه د مباح سیز اسلام یو جایز کار ثواب کار ته ورنږدې کو خو کچری دا یو مباح سیز دی په دې کې شراب نوشی شي علیعذ بالله په دې کې مختلف قسمه غیر شرعي امور شي په هغې کې اکسیډنټ هم راځي په چې کله ګاډو کې ویلنګ کوي لکه اندام پکې راځي ګانې بجانې هم پکې راځي او دارنګې که چېرې مونږ نور داسې خرافات وګورو د دغې 14 اگست په ورځ باندې چې هغه
زمانم ندی پټو د ستاسو نم ندی پټو او د جشن آزادې چې کوم صورتحال کیږي هغه د میډیا باندې هم نه دی پټو په سوشل میډیا باندې هم نه دی پټو په بازار کې په سرکونو باندې هم د چا نه دی پټ که په دغه انداز باندې شي دوستانو یا ساتي دا مباحث مونږ حرام طرف ته بوتلو او دا بیا د ملک پاکستان د خوشحالي نه ده د ملک پاکستان دغه نعمت د آزادې شکریا نه ده بلکه دا الٹا یو داسې کار شو لکه د پیو په ډرم کې انسان تشو د سماته ورګزار کی یو ډرم د پیو نه ډک دی او یو ګیلاس تشو د سماته پکې ورګزار کی یا پکې وین ورګزار کی یا شراب پکې ورګزار کی نو هغه خولي پیو نه د شودو نه هغه ګندګي جوړ شي او پلی چې نه بیا سکل شي او نه استعمال ول شي دا رنګ ملک پاکستان یو خولي پی دی یو خولي وطن دی یو خولي سرزمین دی د دې په خې طریقې باندې شکریا ادا کول پکار دی آی چې کوم که 10 لاکھ کسانو شهادت جام نوش کړی دی هغه دې لپاره سوال مونږ ډمامې پکې کوو سوال مونږ پکې ډول سرنې پکې وهو سوال مونږ پکې مونږ گانے بجانے کوو پکې اعلی حکام پکې دې ورځ باندې شراب نوشی پکې کوي اوس قسمه عیش او عشرت انداز اپناو کړی آیا هغه وینې مونږ دا اجازت راکړي چې مونږ وینې توی دی او ته به داسې کوي لکه چا په کور کې غم شوی دی او بل په کور کې واده دی نو دا غم والا سوای دا زمونګه دا چې کم چم گاوند دی تاله دای جات درکې چې ما په کور کې مړ شو تا په کور کې واده دی او ډولونه پکې خګه نو هغه چې کم ویني دا تقاضه کوي سیاستدانانو هغه جدوجهد او سیاستدانانو هغه شوګيري او دارنګ د علماي کرامو هغه پاکي ویني د ماشومانانو هغه پاکي ویني زنانو او عوام الناس هغه پاکي ویني دا تقاضا کوي چې مونږ په 30 سال ثواب وکي مونږ تاسو له قرباني درکړي دا لکه پلار ګټه وکي او بیا الټه زوی په هغه باندې په مخ باندې ورته لاړې ورته کوي لعنت په پلار باندې وایي نو پلار به ورته وایي چې ما درله دا هر څه ګټلی الټه ما په مخ باندې لاړې راتوکې الټه ما په مخ باندې ګزارونه کوي دارنګې مترادف هم دا خبرې دي چې دغه پاکو خلکو چې کومې قربانیانې ورکړي دي دارنګې قاضی اعظم علی جناح صاحب محمد علی جناح صاحب قاضی اعظم صاحب رحمت اللہ علیہ علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ دارنګې لیاقت علی صاحب شو دارنګې جمله هغه یو کاوش ته ظاهری اعمال باطنی اعمال معاملې د الله سره پوښه غوږی چې کومې قربانیانې ورکړي دا غوی نه څوک سترګې نشي پټول کې څوک سترګې پټي هغه بچم چشم پوشي وي خو بهر حال چې کومې قربانیانې د تیر په تیر موږ په سرزمین باندې تاسو نږدې مانکی شریف تاسو لاړ شي دا غي چې کوم مشایخ دا غي کوم علما هغه کومې قربانیانې ورکړي دا نه د هر یو مکتبه فکر علماي قربانیانې ورکړي دي خو زه یو ګیلا کوم او بیا به دمه طرف ته زم چې کوم علما او ما اول کتابونه وکتل یا کم مکتب فکر علما او ما داغی پیجونه وکتل داغی مختلف سایټونه ما وکتل نو هر یو مکتب فکر د جشن آزادۍ د قیام تحریک پاکستان کې چې کم علما او قربانیان ورکړي هر چا خپل عالم لیکلې دا بلې پرې خو دې دا بل مکتب فکر والا خپل عالمان لیکلي غنور پرې خو دې زوایم علما او د درخواست کوم چې دا یو علمی خیانت ته نه چې چا پکې قربانی ورکړې ده کاغه د زما مکتب فکر سره دی او کاغه بل مکتب فکر سره دی چې کمو علماو قربانیانې ورکړې دي کاغه د هر یو مکتب فکر سره تارو ساتي په کار دی چې په خپل کتاب کې په خپل کالم کې یا په خپل چې تسلی تحریر کې پاغه کې هر یو عالم راوستل پکار دی دا غی مکتب فکر دی او کده دی مکتب فکر دی او کغه بل مکتب فکر دی په دې باندې زما شپې یو غټه ګیلم زړه کې دار اعلی چې ولې علما ول دا پکار دی چې هغه یو خپل علما او فیرز جوړ کی چې دی قربانیان ور کړی دی او هغه نور چې چا قربانیان ور کړی دا غدا ذکر نشي هغه بل مچ یو کته نو هغه خپل علما لیکلو دا نور پر خو دی خدا دا خبره زما بالکل خو خنشوا کمو علما چې د پاکستان د قربانې د پاره کمو سیاستدانانو کده هر پارټي سره په الحال تعلق ساتي او ځان مشران غني هر څوک چي دي کغه عوام الناس او زنان دي ک ناري نه دي زمزه خو بدا وای ما شرب کریم از مال چې کم د ویلو کم توفیق تارا کو او په دې باندې سمره اجنه ثوابونه لیکل شوی دي د ټول علما او د ټول شهدا او د عوام الناس سیاستدانانو په سید الله کریم د ثوابونه ورور سوال کې الله کریم دا غوي ټول درجات بلندو فرمائی مزید خبر ہے طریقے وڑے دمے نہ بعد چرتا مزے منہ سرو سے واپس بیا راز دوستانو یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو لکه څنګه مونږه خبره تر روانه کړې وې د آزادۍ په حواله سره
نو ما خو خپل چې کم گزارشات دي زدا نه وایم چې زما خبره حرف آخر دی، خو ما چې کم خپل ملک پاکستان سره احساسات دي، جذبات دي، اوس هم دي ورسره، مخکې هم ورسره، او د مشرانو نم چې کم راته پاتې دي همدا احساسات دي چې ملک پاکستان دپاره هر کله خپلو مشرانو نه مونږ دا اورېدلي دي چې ملک پاکستان دپاره چې مونږ کله په نیکو وختونو کې راوچت یو او که نیکو ځایونو ته تللي یو او که په کمو کمو ځایونو کې د دعا د قبرېدو مونږ ځای لیدلی دی، نو مشرانو دا درس مونږ ته پرېښودی چې د پاکستان د دغې پاک سرزمین د آبادۍ دپاره او تر قیامت تر مازیګر د آبادېدو او د شاد او د باد پاتې کېدو دپاره مونږ چې تصور کړی دی مونږ هغې دپاره دعاګانې کړي دي. مونږ هم دا تصور دی چې ملک پاکستان د همیشه دپاره آباد او ودان وي، چې څوک د ملک پاکستان خیرخوا دي، د آزادۍ خیرخوا دي، او د ملک پاکستان تر قیامت تر مازیګره پورې د ودانۍ خیرخوا دي. مونږ د هغې خلکو خیرخوا یو او د هغې خلکو دعاګانې او زموږ دعاګانې د الله کریم پاکستان دپاره قبول و مقبول فرمایي. او سوچې د دغې آزادۍ خلاف دي او یا یې خلاف وو، هغوی یو خپل تصور دی، یو خپل سوچ دی، هغې سره مونږ څه لاندې باندې نشته دی، خو الحمدلله به حیثیت یو پاکستانی او به حیثیت یو مسلمان د خپلې خاورې سره ډیره مینه ساتو، او انشاءالله دا مینه به همیشه د پاره وي. او دا خبرې زه ځکه خپل ذاتی طور باندې اظهار رس کول غواړم، زمونږ کتونکي به خامخا زما د رایې احترام به کوي او هغوی به هم د خپل ملک پاکستان سره محبت به ساتي. چې کومو سیاستدانانو قربانۍ ورکړي دي هغه قربانۍ به هم انشاءالله زمونږ ته یاد وي. د اتوار په ورځ باندې به زه ټولو کتونکو ته دا گزارش کوم 14 اگست باندې چې دوه رکعاته نفل وکړي، د دوه رکعاته نفل د آزادۍ د خوشحالۍ دپاره چې څوک زما خبره اوري، او شاید چې امید لرم کتونکو نه چې عمل به وکړي، دوه رکعاته د نعمت شکریې دپاره، او دوه رکعاته د هغې شهدای کرامو دپاره چې 20 لاکھ د پاکستان د دغې ملک د آزادۍ دپاره شهیدان شوي دي، که هغه هر څوک د هغې د ایصال ثواب دپاره بد دغه 4 رکعاته نفل. او زه وایم چې که چېرې دا شا وکړل انشاءالله لزه زمونږ دا خاوره به نور هم سرسبز و شاداب به شي، او دا پاکستان ځمکه به نور هم پاک شي چې دا طریقه کار روان شي. او که چېرې دا طریقه کار وي چې لکه څنګه زمونږ وینو ګورو، نو په دې باندې رب ذوالجلال خالق کائنات ناراضه کیږي، او ناراضه کېدو به زه دا ووایم چې دا کوم حالات تاسو وینئ دا د ناراضه کېدو علامت دی. ما لکه څنګه ابتدا کې عرض وکړو چې بني اسرائیلو ته چې کله آزادي میلاو شوه او موسی علیه السلام کوششونو محنتونو باندې آزادي ورته میلاو شوه، څومره لویه آزادي وه لکه ما اشارتن عرض وکړو، خو لیکن چې کله د دوی د دغې آزادۍ بې قدري وکړه نو الله کریم خالق کائنات قرآن کریم کې څه فرمایي؟ ضربت علیهم الذلت والمسکنت وباءوا بغضب من الله. الله فرمایي چې د دینه بعد دوی ته آزادي میلاو شوه، د فرعون د قوم نه نجات ورته میلاو شو، خو لیکن د دغې نعمت قدر یې ونه کو. الله فرمایي چې دوی په ذلت کې، په مسکنت او په خوارۍ کې دوی مبتلا شول، او د الله په غضب کې گرفتار شول دوی. نو دا مونږ عرض کول غواړو چې که چېرې زمونږ آزادۍ شکریا دا وي چې مونږ د شراب وسکو، مونږ د ټرې وسکو، او آزادۍ مونږ دا وي چې د ماخام نه واخله یا مازیګر نه واخله تر سهاره پورې مونږ ډزې وکړو، زمونږ آتشبازیانې وکړو، او دنیا فضول خرچیانې وکړو، او مونږ په ګاډو باندې ویلینګ وکړو، او مونږ په مختلفو چوکونو کې ګانې بجانې وکړو، هغه کارونه وکړو په 14 اگست باندې چې کم باندې زمونږ نه خالق و مالک ناراضه کیږي. نو قرآن کریم فرمایي چې وباءوا بغضب من الله، د آزادۍ نعمت نه بعد یهودیان د خدای پاک په قهر باندې ککړ شول. نو بیا مونږ نه خو به خدای پاک دا وطن نه اخلي انشاءالله العزیز، ځکه چې دې باندې ډېرې پاکې وینې توی شوي دي، خدای پاک ودان ساتي. خو البته غضب خو مسکنت او ذلت خو به دا وي کنه چې یو لیټر چې تا ته په میلاوېدو په 75 روپۍ باندې هغه 230 235 240 باندې هغه لیټر میلاویږي، او هغه ډالر چې هغه
په 60 په 62 په 63 روپے باندې او هغه تا ته اوس په 2500 سره کم په 300 باندې یو ډالر ملاویږي او هغه تولا سونا چې هغه په 28000 او په 27000 وا هغه اوس 141042000 باندې دا کچره دا ټول سيزونه هغه توړه چې هغه په 400 430 440 باندې ملاوي دا هغه ته اوس 1800 1900 روپے باندې اخلي هغه غوړي چې هغه تا په څلور نیم سو باندې ملاویدل هغه په 1300 په 1300 والا په 3000 باندې ملاویږي نو کچر دې تناظر ته وګورو نو بیا عوام د قلم حکمرانان نه ګیله نه کوي ځکه شکریې په ورځ باندې خلق خدای رضا کوي رب ذوالجلال خلق رضا کوي بجای دې چې مونږه سکو په دې باندې یعنی خدای پاک رضا کېدل پکار دي او مونږ سره طریقې کار دی هغه واضح تاسو ته غرض مدا دا چې قرآن کریم فرقان حمید مونږ ته دواړه طرفونه ښکار کړی دي ازادي مرا ته ښکار کړی او ازادۍ نه بعد بې قدرې عذاب مسکنت ذلت خواري رسوایی تباہی مرا ته ښکار کړی ده نو دې وجنه دوستانو زه به گزارش دا کول غواړم چې 14 اگست اتوار پر ورځ باندې اسیم چوټي ده نو شکرې نفل ما ادا کړي او دې سال ثواب د پاره د دوه رکعاته د شهدای اسلام د پاره هم ایصال ثواب نفل ادا کړي دا څه لازم نه دی یا مستحب نه دی خو اسې د شکرانی او طریقې کار متاسته عرض کړو الله کریم خالق کائنات زموږ استاسو تمام مسلمان چې ملک پاکستان د ازادې د پاره شهیدان شوی دی الله کریم دی ویني قبول کی شهادتونه قبول کی او دا غوی په خاطر باندې د الله کریم مونږ عوام او ناس او حکمرانان او علما ټولو ته الله کریم د قربانې توفیق او نصیب فرمای ملک پاکستان د همیشه د پاره زندہ باد وی پاکستان زندہ باد پاکستان پائندہ.